الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحج عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. منار إسلامي راديو منوال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا درس دا سنن الترمذي څخه دی. احکام دروجی مخکې بیان کړل شروع تفصیلا. اوس بیان د احکام د حج کوي او احادیث مرفوعه ذکر کوي د دې په باره کې. کم احادیث چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل شوي دي او ردلی شوي دي په باره د حج کې، امام ترمذی هغه احادیث نقل کوي. کتاب دې په بیان د احکام د حج کې عن رسول الله صلی الله علیه وسلم چې روایت کړلی شوي دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. حج لغت کې قصد ته وایي. شریعت کې القصد الى البيت الحرام باعمال مخصوصه. القصد الى البيت الحرام قصد کول دي کور عزتمند ته باعمال مخصوصه په خاص اعمالو سره. وجوب د حج دا معلوم کړلی شوی دی د احادیثو نه اوم او د قرآن کریم نه اوم. الله فرمایي واتم الحج والعمرة لله، سوره کې حج او عمرې لرا خاص د الله دپاره. انسان باندې حج په عمر کې یو ځل فرض دی. تکرار الحج نشته مګر د عارض د وجې نه چې کله انسان په ځان باندې نظر ومني. فرضیت الحج بعد الهجرت شوی دی. د هجرت د نرستو فرضیت د حج راغلی دی. د بعض علماو قول دا دی چې فرضیت د حج قبل الحجرت د هجرت د زمانې نه مخکې و. په قول شازه دی، شاز قول دی. په سوم کار باندې شوی دی، شپږم کال د هجرت باندې فرضیت د حج راغلی دی. شپږم کال دا قول الجمهور دی او دا قول په دې باره کې راجح دی. باب ما جاء فی حرمة مکه. په دې باب کې امام ترمذی تعظیم د مکې، احترام د مکې، حرمت د مکې ذکر کوي چې رب العالمین یو مقام، یو مرتبه، یو اکرام، یو اعزاز مکې له ورکړی دی چې هغه احترام او هغه اکرام بلې ځمکې ته نه دی ورکړلی شوی، خو دغه اکرام او اعزاز الله دې ځمکې ته ورکړی دی. با ماجا فی حرمت مکہ، باب دی بیان داسې کی چرالی دی په حرمت د مکی کی، چې حرمت د مکی او تعظیم د مکی کی. و بی قال حدثنا قتیبه حدثنا ليس بن سعد عن سعيد بن سعيد المقبوري عن ابي شريح العدوي. د امام ترمذی استاد د قتیبه هغه نقل کی د ليس ابن سعد نه، هغه نقل کی د سعيد ابن سعيد المقبوري نه، هغه نقل کی د ابي شريح العدوي نه. ابو شريح العدوي صحابي دي مشهور. انه قال دول لعمر بن سعد، عمر بن سعد تا عمر بن سعد دا د يزيد بن معاويه د طرفنا والي په مدينه باندې او گورنر او والي پات شوی دی د مدینه. نو معاويه رضی الله عنه وصیت کړ په خلافت سره د پر د يزيد بن معاويه. معاويه رضی الله عنه چې کله وفات شو، یزید ابن معاویه اعلان وکړلو د بیعت کولو د خلکو سره چې ما سره بیعت وکړي او زه ستاسو خلیفه یې وقتم. نو بعضې صحابو د هغه سره بیعت وکړلو لکه عبدالله ابن عمر رضی الله عنه، دارنګې بعضې نورو صحابو، حسن ابن علی او عبدالله ابن الزبیر رضی الله عنه انکار وکړلو د بیعت. معاویه رضی الله عنه د وفات نه وروسته یزید دا په ځای باندې کېناستو او خلک براله او دغه سره بیعت کولو. حسین ابن علی او عبدالله ابن زبیر انکار وکړل. عبدالله ابن زبیر لاړ مکې ته او فنه حاصل کړل په بیت الله سره. عمرو ابن سعید د لښکرې اولیږلې مکې ته،
د فار د قتال او د جنگ کولو د عبد الله ابن الزبير چې د عبد الله ابن الزبير سره جنگ کیو هغه اوجنی. تفصیلی واقعه دا کتابونو د سیر ذکر کړی دا. نو هر کله چې عمر بن سعید لخکر لیږلی مکې ته، نو ابو شریع عدوی صحابي ورته وفرمایل چې اے امیر د مدینې، ما ته اجازت وکړه زه تاته یو حدیث بیانوم، او هغه حدیث ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دی. کله چې فتح د مکې وکړلی شولا، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه حدیث بیان کړلو. زه تاته حدیث بیانوم، ما ته اجازت وکړه. انه قال لعمر بن سعيد، دو فرمای العمر بن سعيد وهو يبعث البعوث الى مكه، دلی گل لخر مکی تا ورته ویل چی اجازه تو کما تا ایو هل امیر او اے امیر، احدث کا قولا قام بی رسول الله صلی الله علیه وسلم، ز بیان حکم تا ته دی قول او دی خبری، قام به رسول الله صلی الله علیه وسلم چو درې دل او پای رسول الله صلی الله علیه وسلم، فاغورز باندې چې کله فدد مکی وکړل شو لداغه په سبب باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تقریر وکړلم. دویم ورځ دوا د فتح د مکی، سمعته اذنایا، اوریدلی دا غل راوګونو زما، ساتلی دا غل راز زمان، او لیدلی دا غل را عینایا سترګ زمان، حين تکلم به کله چې پیغمبر خبرې کولې پای سلام. دا حدیث د بیانوم ما په غوګونو باندې اوریدلې دی، زما زړه کې فرود دی، ځان مې پرې پوه کړی دی، او ما د دې خبرې مشاهده او لیدل پخپله کړي دي. انه حمد الله رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله حمد ویو، و اثنا علیه ثنا، د الله بیان کړل. ثم قال فرمایل، ان مکه حرمها الله، یقینا مکه عزت ورکړه دی الله دلرام، عزت من کړی دی الله دلرام، ولم يحرمها الناس، وعزت ندي ورکړي دي لرا خلقوم. عظمت دمكي حرمت دمكي دا په فیصله د الله سره دي، او په حکم د الله سره دي، او تحریم او عظمت او مقام دمكي په وحي سره طرف د الله نه، چې د دو حرمت د دو تعظیم دا په وحي سره ثابت دي. ولا يحل لامرئ ان يؤمن بالله واليوم الاخر، حلال ندي وسري در چې مان وړي فالا فرز د اخرت، چې توي کې بلي کې د من وین لرام، او يعزدا بها شجره يد دي ون پري کې قتل به امن کې پدي کې مرګون وم بن کې پدي کې ود دي ون بم نه فري کې. فان احد ترخص بقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها، کوچيري او کس اجازت مومی او جنگ رسول الله صلی الله علیه وسلم صرفی، یا پدی کی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پدی مکه کی جنگ کړو او اجازت ملاو، نه هغه اجازت مونږ تم حاصل لیم، فقول له وتقوای ان الله کنا لا اجازت وکړو پیغمبر لرا، ولم یاذن لک تا ته اجازت نه در کړی، الله پیغمبر ته اجازت د قتال او د جنگ ور کړو مکه کی، تا ته اجازت نه دی ملاوم. فانما اذن لی فی ساعت من نهار، اجازت را کړی او رسول الله فرمایي ما تا په مکه کې یو ساعت د ورځیم، الله ما ته اجازت کړی وو د جنگ کولو په مکه کې څه وخت، وقد عادت حرمتها اليوم، واپس کړی شو عظمت د دې بیرتن نن ورځی، که حرمتها بالامه سرنگی چه عظمت او حرمت دی فرون، و درسی اغا سو چه حاضر دی اس الغایب، اغا چا تا چه اغا نشتم تا خبر دی ارتا ورسی. نا ابو شریع عدوی دا حدیث عمر بن سعید تا پیش کم، چه تلخ کری لگی مکی تا دا پار دا جنگ کولو دا عبدالله ابن زبیر، او دا پار دا قتل دا عبدالله ابن زبیر، مکا زمکا محترم، زمکا دا عزت من، زمکا دا تسنگ اغزه که قتال که او جنگ که یو منار فهم. نویلی شو ابو شریح تا ما قال لکا عمر بن سعید، تا تسویل عمر بن سعید، اغی ویلی چه انا اعلم من که بزالک یا ابو شریح، زتا انا خپوی گم پدی خبر باندی ای ابو شریح،
دا حديث او دا حكم او دا خبر ما تخم معلومه ده فدمر خبر ده چې ان الحرم لا يعز عاتيا ولا فارا بدم ولا فارا بخربت يقنا حرم مكه پرويد بخاري کی رازي ان مكه ظام يقنا مكه وحرم فانا نور کې یو ګناګار تام ولا فارا بدم نا اغچا ته چې تختیدونکي په وینه سلام او نا اغچا ته چې تختیدونکي به خربتين په غلا کولو سلام. مقصد دې دا دی چې یو سړی قاتل دی، یو سړی غل دی، یو سړی ګناګار دی، نه هغه ته مکه او ځمکه د مکې او د حرم فنا نه ورکوي. نو په دې کې اشاره وه دې ته چې عبدالله ابن زبیر ګناګار دی، قاتل دی، او حال دا دی چې یو کار هم په دې کې نه و. دا ابتراي جوړه کړله په عبدالله ابن زبیر باندې. امام ترمذی وایي چې ویروا داسې روایت کړی شوی دی، ولا فارن بخزیت، نه فنا ورکوي هغه چال چې تقلیدونکي بخزیت، په هغې کار سره چې هغه شرم کار وي. نه په دې باب کې روایت دی د ابو هریره د عبدالله ابن عباس امام ترمذی وایي چې حدیث دا بشوره حدیث حسن او صحیح دی. ابو شرع خزاعی نوم د دې دی خویلید ابن عمر هو العدوی، د عدوی قبلې سره تعلق و. معنا دې قول چې ولا فارا بخربت ای الجنایت، هغه چا چې جنایت او جرم کړی دا ته فنا نه ورکوي. یقول من جنایت او اصاب دمن یا رسیدلی وینې ته، ثم رجع الی الحرم، بے فنا حاصل کړي ورم ته، فانه یقام علی الحد، قائم کېدلی شي، فیقام علیه الحد، په ده باندې به حد قائم کېدلی شي. نه ار هغه چا چې مر کړی دی یا جرم او جنایت کړی دی، حرم ته لاړ او ته فنه حاصله کړله، نه په هغه باندې به حد قائم کېدلی شي. په دې مسله کې د علماو اختلاف موجود دی، دا مسله بین الائمه اختلافي ده. حافظ ابن حجر فتح الباری کې تفصیلا دا موضوع او دا مسله ذکر کړې ده. باب ما جاء في ثواب الحج والعمره، دا دویم باب دی د احکام د حج نه. او په دې باب کې مقصد د امام ترمذی ثواب ذکر کوي د حج او د عمرې، چې حج او عمره کې څومره اجر دی، څومره ثواب دی. حدیث الباب نه د دې فضیلت او غوروالی ثواب معلومیږي چې سړی حج او عمره یو ځای وکړي، نو دا دواړه د ده نه فقر او ګناهونه ختموي. فقر ظاهري هغه هم ختمیږي او فقر باطني هغه هم ختمیږي. ظاهر فقر به هم د ده ختم شي، دا به انشاءالله الله مالدار کړي، مال دولت پیسې به الله ور ورکړي. باطني فقر او غربت هم ختمیږي چې هغه حرص دی، بخل دی، عدم صبر دی، دا به ختم شي. سلو کې به الله د ده مالداری پیدا کی، حرص د دنیا به ختمی در رنه، فلک شبانه با دا صبر او قناعت کی، او رب العالمین با د دې انسان ګناونه ام ختم کی. ظاهر د حدیث دا دی چې د حج په وجه باندې رب العالمین دوړه قسم ګناونه ختموي، واړه ګناونه هم الله ختموي او غټ ګناونه هم الله ختموي. دا به صفا ستره شي، داسې به صفا شي لکه چې د مور نه نوې پیدا کړلی شوی، او ګنانه به داسې وینځلی شي لکه چې د مور نه نوې پیدا دی، چې سره د ګناونه کړی نه دي او سره ګنایی کې اخته کړی شی نه دی. با ما جا فی ثواب الحج والعمره، ما د بیان داسې کې راغلي په ثواب د حج و د عمرې کې. بی قال حدثنا قتيبه ابو سعید الاشج قال حدثنا ابو خالد الاحمر، امام ترمذی په دې حدیث کې استاد قتيبه بل ابو سعید، او دوړه نقل کوي د ابو خالد احمر نه، نقل کوي د عمر بن قیس نه، هغه نقل کوي د عاصم نه، عاصم نقل کوي د شقیق نه، شقیق نقل کوي د عبدالله بن مسعود نه. قال عبدالله بن مسعود وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله فرمایي تابعو بین الحج والعمره، یو زیواله وکي په مینځ د حج او د عمرې کې، نزدېواله وکي په مینځ د حج او د عمرې کې. مراد نه حج قران دی، چې حج او عمره دوړه په یو سفر کې وکوي. فانهما یقینا دا دوړه ختموي فقر او ذنوب ګناون لرا، لکه څرنګه چې ختموي الکیروبنی دانګر خبص الحج دی خیر د اوسپنې،
اخیره د سرو زرو د سپینو زرو د انګر بنی ده او بټی ده چې اوس پنه هغه تور ورزولې شي سره زر سپین زر ورغورځولې شي هغه وینځي هغه صفا کوي د قرنګ چې کوم انسان حج وکړلو نو د دنه د ګناونه وینځلې شي او فقر د دنه وینځي شي وليس للحج المبرورة ثواب نشته د پار د حج مبروره ثواب الا الجنه سوا د جنت نام حج مبرور نه مراد حج مقبول دی او حج مبرور هغه حج دی چې الله د انسان نه دا حج قبول کی او حج مبرور هغه دی چې دا انسان حج وکي خو د ګناه نه پکې ځان وساتي او بعض علما وایي چې حج مبرور هغه دی چې په حلال مال باندې وکړلی شي او په هغې کې اخلاص موجود وي د الله د رضا دپاره یې دا حج کړی د دنیا مقاصدو دپاره د نوم دپاره د شهرت د نفس دپاره دا یې نوي کړی او د خلکو د شرم د وجه نه یې نوي کړی بلکې د الله د رضا دپاره چې زه دا حج کوم چې الله مانه خوشحاله شي الله مانه راضي شي او دا د الله یو حکم دی یو فریضه ده په ما باندې چې دا فریضه او دا حکم زما د غاړې نه وغورځېږي او لرې کړلی شي وليس للحج المبرور ثواب نشته د پاره د حج قبول کړی شوی دی بدله الا الجنه سوا د جنت نام الله به جنت درکوي چې څوک په اخلاص سره حج وکړي په دې باب کې روایت دی د عمر او د عامر بن ربيعه نه او عبدالله بن حبشي نه او د ام سلمه نه او د جابر نه امام ترمذي وایي چې حدیث د ابن مسعود حدیث حسن او صحیح دی غريب ده حديث ابن مسعود نه وبي قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان بن عيينه عن منصور عن ابي حازم عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ده امام الترمذي استاذ ده ابن ابي عمر اغه نقل كده سفيان ابن عيينه نقل كده منصور نام منصور نقل كده ابو حازم نقل كده ابو هريره قال ابو هريره فرمائي رضي الله عنه چه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لي من حج فلم يرفس چا چې حج وکړلو فلم يرفس ناکاره کارون نه په دې کې ځان وساتلو ولم يفسق او نافرماني ونه کړلم غفر له ما تقدم من ذنبه ما بکړ شي د تا تمام ګناهونه چې مخکې کړی دي ظاهر د دې حدیث هم دلیل دی پرې باندې چې الله صغائر او کبائر ټول ګناهونه د انسان ته الله معاف کوي درې نوي اشاریه یو منارف حاجی صاحب ته لوی ګناهونه واړه ګناهونه د حج په وجه باندې الله معاف کوي چې کوم تعلق ساتي د حقوق الله سره کوم چې حقوق العباد دي چې د بندګانو حق دی په ده باندې هغه ته نه معاف کیږي هغه په ادا سره معاف کیږي چې پردی حق دی نیولی دی پردی ځمکه دی نیولې ده پیسې دي پردی د سره دي غله وډاکه دې کړې ده په زور دې نیولې دي نه اله به انسان د دې ګناه نه بچ کیږي چې کله هغه مالک ته خپل حق حواله کړي که یو سړی زرګاو حجونه وکړي او زر پیرې بیت الله ته لاړ شي خو د ده په غاړه باندې پردی حق پروت دی پردی ځمکه لاندې کړې ده پردی حق ورسره دی نو حج د ده قابل قبول هم نه دی یو او کوم پایدې او ګټې چې د حج دي هغه هم د انسان ته نشي میلاوېدلی حج په وجه باندې رب العالمین انسان ګناهونه معاف کوي غټ واړه ټول دغه انسان چې حرامو پیسو باندې کړی دی یا په ګیډه کې حرام پراته دي یا د ده سره په قبضه کې حرام دي هیڅ قسم عمل د انسان نشي قبلېدلی تر څو پرې چې پردی حق انسان نه وي ادا کړی نه مونځ قبلېږي نه حج قبلېږي نه روژه قبلېږي نه بل یو نیک عمل قبلېږي تر څو پورې چې ده پردی حق نه ادا کړی خپله غاړه نه آزاده کړي نه تر هغې پورې د ده عمل الله نه قبلوي شرط د قبولیت د عمل د انسان دپاره دا دی پردی مال ستا په غاړه باندې نه وي مال حرام د سره نه وي چې مال حرام د سره یو ته حج کې د عبادتونو منځونه کې نه قبلېږي امام ترمذی وایي حدیث د ابر حدیث حسن او صحیح دی ابو حازم کوفیون دا کوفی دی دې ته اشجعي وایي نوم د دې سلمان آزاد شده غلام دی
عزدة الأشجعية. با ما جاء في التغليز في ترك الحج. درين باب دي دا كتاب الحج او دي باب مقصد دي زورنا دا وعيد او دمكي دا اغا چاتا چا اغا باندي حج فرض شوي دي او نيكي يو انسان باندي حج فرض کرلي شو دا طلو او دراتلو حرچو سرشتا د کور کې د فاتحې دورو خرچو سره شتا د باندې قرض نه دی بل ضرورت نشته او حج ور باندې فرض شو او نیکی نو کدا مړ شو د انسان یو د یهودو په سب کې داخليږي او یو د نصاراو په سب کې د انسان داخليږي حشر د انسان د یهودو سره بی حشر د انسان بی د نصاراو سره ای با ما جا فی تغلیظ فی ترک الحج بعد بیان داسه کې چراغ لیدیم په تغلیزی په سختی کې او په دمکی ورکولو کې په ترک الحج پر د حج گیم و بی قال حدثنا مقطعی البصری حدیث بیان کړی دی مونږ ته محمد بن هيا چې د بصری اوسیدون کې دی هغه وی چې مونږ د حدیث بیان کړی دی مسلم ابن ابراهیم او چې مونږ د حدیث بیان کړی هلال بن عبد الله چې آزاد شده غلام دی د ربیع بن عمرو بن مسلم باهلی او چې مونږ ته حدیث بیان کړی دی ابو اسحاق حمدانی هغه نقل کړی د حارث نه نقل کړی د علی رضی الله عنه قال علی رضی الله عنه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من ملک زادا و راحله هغه څوک چې مالک دی د توخې او د سورلۍ توخه لري د تګ او د راتګ سورلۍ لري د تګ او راتګ چې رسۍ د لره بیت الله ته ولم یحج او حج ونکي فلا علیه اس باک رشته په ده باندې ان یموت یهودیا او نصرانیا چ مړکیږي دا یهودیانو سرانی د حدیث کې مقصد دمکی دا وعید دی هغه خلکو ته چې هغه یو حج نه کوي او حج په فرض دی وذلک ان الله تعالی یقول فی کتابهم او دا الله تعالی په خپل کتاب کې ذکر کړی دا ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا خاص د الله په خلکو باندې حج د بیت الله دی اغه سوچ طاقت لري دي د سبیلن دلاري سبیلن دلاري سبیل مراد ذات او راحله ده نن سبا د تګ او دراتک کرای مراد ده او کور کې خرچه موجوده ای او په د باندې قرض بل څه نوي او پیسې اوس رشته ده د تګ راتک نه حج په د باندې فرض ده امام ترمذی چې حدا حدیث غریب دا حدیث غریب دی نه فجونو مونږ دلاره من الا من حاضر وجه مگر په دې سنه سره په اسناد دې کې مقال خبرېشته دي حلال ابن عبد الله مجهول دی امام ترمذی وایي الراوی د حدیث دی حارث یو ضعف فی الحدیث هغه کمزور ګڼل شوی دی په حدیث کې دې باب کې نور احادیث مشته دي اگر کو هغه هم ضعیف دی خو مسأله الباب ترنا ثابت دي شي با ما جاء فی جاب الحج بزاد و راحلان دا سرورم باب دی د کتاب الحج د دې باب مقصد دا دی چې حج انسان باندې ال واجبېږي چې ذات او راحله وسره وي ذات او راحله لري یعنی د تګ او د راتګ خرچه او سورلی لري حج په دې باندې واجب دی دا حدیث الباب سندن ضعیف او کمزور دی امام ترمذی دی حدیث ته حسن ویل دی به اعتبار شواهد په اعتبار د شواهد سره امام ترمذی د حدیث حسن ګرځول دي ورنه به د باری سند د حدیث ضعیف او کمزور دي زکراوی دي په دې کې ابراهیم ابن یزید دا متروک الحدیث دي حافظ ابن حجر تقریب التهذیب کې وایي چې دا متروک الحدیث دي دا حدیث په مختلفو طرق سره نقل شوی دي او ټول طرق د ضعیف او کمزوری دی خو روایت د حسن نه نقل شوی دی مرسلا نه هغه حدیث او هغه روایت چې د حسن نه نقل دی مرسلا نه هغه صحیح دی نو د دې وجنه علما لیکي چې مسأله الباب ثابت دی ځکه په دې باب کې ګڼ احادیث راغل دي اگر کو ټول ضعیف او کمزوری دی خو د صحیح سند
روایت هغه روایت دی د حسن چې هغه مرسل روایت دی. فما جاء في جاب الحج بزاد والراحل باب دی فوائد داسې کې چرالی دی پواجبولو د حج کې بزاد او راحل سلام. وبي قال حدثني عيسى بن مسلم عن محمد بن عباد بن جعفر عن ابن عمر قال جاء رجل قال لي رسول النبي صلى الله عليه وسلم تا فقال يا رسول الله اذا الله پیغمبر ما يوجب الحج تشد واجب الحج لران قال الاظا دو راهلا اغوي تو خدا اصور لي دام محدثين د ديس مبارك لكي چ ضعيف جدا. امام ترمذي چ هذا حديث حسن. امام ترمذي چ دا حدیث حسن دي. امام ترمذي چ دا حدیث حسن ګرځولې دي به اعتبار شواهد عمل کړې په دې باندې علم چې ان الرجل یقینا سړی زاز ملکا زادن وراهلتن کله چې مالک شي د توهی او د سورلۍ واجبي کې په دې باندې حج. ابراهیم چې دا زوی دی زیدی خوزی المکی کلام کړی دی په دې په باره کې علماو چې د ده حفظه ګډوډه شوې وه. باب ما جا کم فرد الحج پنځم باب د کتاب الحج. دې باب کې دا مسله ذکر کوي چې حج په انسان باندې په عمر کې یو ځل فرض او واجب دی او په دې باندې اجماع د ټول امت ده او دارنګ عمره هم یو ځل واجب ده. په انسان باندې عمره هم یو ځل واجب ده بنا په قول د هغه چا باندې چې هغه قایل دی په وجوب د عمرې باندې. البته هغه انسان چې حج په ځان باندې نظر کی یا عمره په ځان باندې نظر کی نو د هغه فروالی دا بې واجب دی. خو حج په انسان باندې عمر کې یو ځل، عمره په انسان باندې په ټول عمر کې یو ځل دا واجب ده. ماما جا بعد داسګ رالی کم فرض الحج څومره وقت فرق شوی د حج. وبي قال حدثنا ابو سعيد الاشج حدثنا منصور بن وردان ده امام ترمذي استاد ابو سعيد الاشج انا قال كده منصور بن وردان انا نقل كده علي بن عبد الاعلى انا نقل كده فلفلان انا نقل كده ابو البختري انا نقل كده علي بن طالب نام. لما نظرت كل شيء نازل شو دايا ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا خاص د الله په خلکو باندې حج د بیت الله دی هغه څوک چې طاقت لري دې ته د لارې. نو صحابه ته پوس وکړلو قالو یا رسول الله دی فرمای اې د الله پیغمبره او فی کل عام حج به هر یو کال فرض وي. کله چې کال نوی کېدو انسان به حج کوي. فسکت رسول الله چوپ شو فقالو دی یا رسول الله بیا ته پوس وکړو اې د الله پیغمبره فی کل عام هر کال کې به حج وي. قال الله رسول الله فرمایل لا حج نه دی فرض په انسان باندې هر کال بلکې په عمر کې یو ځل. ولو قلتو کچیرې ما ویلې وې نعم لوجبت دا به واجب شوی وې په تاسو باندې. الله دا آیت نازل کیا ایها الذین آمنو اے ایمان والو لا تسألوا عن اشیاء تپوسونه مکوئی د هغه سیزونو په باره کې چې الله او پیغمبر دای نه ساکت دی. ان تبدلکم کچې تخکار شي تاسو انجام او حکم داغی نه خبب کی تاسو لرام. په دې باب کې روایت دی د عبدالله بن عباس او د ابو هریره نه. امام ترمذی وایي چې حدیث د علی حدیث حسن او غریب دی. حدیث د علی حدیث حسن او غریب دی. نوم د ابو بختری سعید ابن ابی عمران او دا سعید ابن فیروز دی. باب ما جاء کم حج النبی صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم سو حج کړی دی. د دې حدیث څخه اول نه معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درې حجونه کړی دي. دو حجونه د هجرت نه مخکې ایو حج د هجرت نه رستو. خو صحیح روایت داده او صحیح قول داده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حج کړی دی بعد الحجره د هجرت نه رستو رسول الله صلی الله علیه وسلم حج کړی دی.
صحیح قول دا دے چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حج کړی دی با ما جا کم حج نبی صلی الله علیه وسلم بعد بیان دی چې څو حج نو کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم وبي قال حدثنا عبد الله بن ابي زياد الكوفي حدثنا زيد بن حباب عن سفيان عن جابر محمد عن ابي عن جابر بن عبد الله د امام ترمذی استاد دی عبد الله بن ابي زياد الكوفي منارف هغه نقل کړي د زيد بن حباب نه نقل کړي د سفيان نه نقل کړي د جعفر بن محمد نه او جعفر بن محمد نقل کړي د فلفلار محمد نه انا فقه دي جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم دري حج نكري دي حجتين قبل ان يهاجر دو هجر ما كده هجرتنا وحجتا بعد ما هاجر يو حج رسول دي هجرتنا او دا رسول عمره امه فساق بوتلي رسول الله صلى الله عليه وسلم درش بيت بدنتن غد ساروي بدنا غد ساروي چغا اوخ غواگانو دیتا شاملیگی امام شافیوی بدنه ویلکی گی اختا زکاب بڑی طولو کی غٹ دی و جا علی من الیمن راتلو علی دی یمن نبی بقیت ابو باقی دی سلام فاغی که جمل اخو دا ابو جحل چی پوزو دا که کڑی و من فزت دسپینو زرم پانه هر رسول اللہ سلم علالا رسول اللہ سلم پخ پلاس و امر رسول الله صلى الله عليه وسلم حكم رسول الله من كل بدنتين ده هريو ساروينا ببزعتين پتوکلی ده وقت سرام چه ده هر ساروينا وقت پریکي فتو بخط فحق للشلام وشاربا اسك رسول الله صلى الله عليه وسلم مرقها دخشروا ده غينا امام ترمذي و هذا حديث غريب ده حديث غريب ده ده حديث سفيان ني پجنو مگر ده حديث ده زيد بن حبابنا مالی درو عبدالله زید عبدالرحمن روازه د نسی حدیثه چې نقل کوي د حدیث درا په کتابونو کې د عبدالله ابن ابي زياد نام قال داوي سال دو محمدن امام ترمذی وی چې ما تفوس کړی امام بخاری د حدیث مبارک وی نه پیژن ته دل رد حدیثه سوري عن ابي ان جابر النبي صلى الله عليه وسلم ورايته مالی درو امام بخاری لم يعد هذا الحديث محفوظا چنیش میرو دا حدیث محفوظ چه دا حدیث غیر محفوظ دیں وقال ویلے انما یروا ایک رویت شوی دے سوری ناغی نقل قید ابو اسحاق ناغی نقل قید مجاہد نمر سلن و بی قال حدثنا سان منصور دا بل حدیث نقل کی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حج کردے دے او دا حدیث بلی باب کے صحیح دے و بی قال حدثنا سان منصور حدثنا حب بانی من حلال حدثنا حمام حدثنا قطعت دوم امام ترمذی استاد اسخار منصور اغه نقل کوي د حبان بن هلال نه اغه نقل کوي د حمام نه نقل کوي د قطانه قطاده وای ما انس بن مالک تول کم حج نبی صلی الله علیه وسلم سومره حج نو کلی رسول الله صلی الله علیه وسلم قاره غی ویلام حجته واحده رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حج کړی دی چاغه حجته الوداع واعتمر اربع عمر او صلور عمره کړی وین عمره فی ذل قیده یو عمره کو ذل قیده کی عمره ده حدیبی و و عمره ما حجت یو بل عمره ده حج سرام و عمره الجعران او بل عمره ده جعران و چه ده جعران ده طرف نکڑی و کلی چه تقسیم کرل رسول صلی اللہ غنیمت ده حنین او بیرال لی عمره اکڑلا امام ترمذی و چه ده حدیث حسن و سیدی حبان من حلال داده ابو حبیب بصری و جلیل ثقه لوی شخص دی ثقم دی توثیق دی کړی دی ابن سعید قطانو سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ترنبی اشاریا یو منارفم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء كما اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم د منار اسلامی رادیو مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو معلومه ده چې دا درس د سنن ترمذی څخه دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دا غی تشریحات او دا غی مقاصد او دا غی فواید او دا غی ګټی په دې کتاب کې بیانېږي کتاب الحج شروع بیان د احکام د حج
او طریقه د حج چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوم کیفیت او په کومه طریقه باندې حج کړی دی. دا اووم باب دی. د دې باب مقصد دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند او زندگی کې څو عمرې کړې دي. حدیث الباب نه دا مسله واضح کیږي. عبد الله ابن عباس رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله څلور عمرې کړې دي. یو عمره الحدیبیه، دویم عمره القضا، شغلت عمرة القصاص أو عمرة العوز أمي. عمرة الحديبية أو عمرة القضاء أو عمرة الجعرانة أو بلا عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ده حجر إذ يكريوه فخبر جن كي رسول الله ده صلور عمري كريدي با ما جاء كميات مرى النبي صلى الله عليه وسلم باب دي فروان دائد سكي شراغلي دي شسو عمري كريوه نبي صلى الله عليه وسلم خبر جن كي وبي قال حدثنا قتيبة حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار ده امام ترمذي استاذ ده قتيبة قتيبة نقل كي ده داود بن عبد الرحمن عطارنا اغا نقل كي ده عمر بن دينارنا نقل كي ده عكرمنا عكرمنا نقل كي ده عبد الله بن عباسنا چه عبد الله بن عباس فرمي چان النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر اربع عمرين رسول الله صلى الله عليه وسلم صلور عمري كريدي وعمرة الحديبية یوا عمره د حدیبیه وا حدیبیه دا نوم دی د کوی د مکه نه تقریبا نه حمله په فاصله کې زیات فرته. رسول الله صلی الله علیه وسلم اراده د عمره وکړله. کله چې حدیبیه مقام ته ورسیدلو تمام قریش رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف اتفاق وکړلو چې دا خو زمنګ د دین دشمن دی، زمن د مذهب دشمن دی، دته اجازت نور کو چې مکی تراشی. نو رسول الله صلی الله بند کړو اساری کولو مکی ته رافرین خودلو. ګدو واقعه ده، احادیث کراله او کتاب تاریخ دا ذکر کړی ده. واخر دا چې نبی صلی الله علیه وسلم سره مکی مشرکینو صلح وکړه په دیوان دی چې په دې کال کې د نفریدو عمره ته باندې راځي وافس لاړ شه، راتون کې کال کې به عمره وکړي. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام تړیو، قربانی نه وکړلې او سری اوخریو، او هغه قربانی نه چې ځان سره بیلې وي هغه په غزه کې حلالې کړلې. واپس راغلې سره د ملګرو او دا عمره په ذوالقعدې کې وه. ورته وی فرمایل مکی مشرکینو چې تا سره زمونږ وعده شو چې آینده وخت کې به او په راتلونکي کال کې به عمره وکړي، خو درې ورځې به مکه کې ساریږي، دې نه به زیات هم نه ساریږي. او چې کله عمرې ته راتللې نو وسلم مسلکو راوړئ د ځان سره، نقاشونو کې به بندی، او که واپس تللی یو کوم مسلمان دی ایمان راوړی د په تاوان یو تا سره تلل نو هغه اجازت بنئ. نعوذ بالله من ذلک، که یو شخص مرتد شو په تاسو کې او پاتې کېده مکه کې نو په هغه پابندي نئ. دا شرایط یې ورسره ولګول. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا شرایط تسلیم ومنل. نو صلح یې ورسره وکړه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دویم کال باندې عمره وکړله، وعمرة ثانية من قابل أو ديم عمرة ورات من تلك شديت عمرة القصاص أموي أو عمرة العوز عمرة القضاء مرتويلكي دا فزل خيدكي كريوان دا جارانني دريم عمرة وكرلان ورابع التي ما حجتهم أو صررم عمرة نبي صلى الله عليه وسلم دا حسر وكرلان دا حجة الوضاء نبي صلى الله عليه وسلم دا حسر صررم عمرة كريدا. امام ترمذی وین په دې باب کې روایت ده، انس نو د عبد الله بن عمر نو د عبد الله بن عمر نام. امام ترمذی وای حدیث د ابن عباس، حدیث حسن او غریب دی. روایت کړی د ابن عینه دا حدیث د عمر بن دینار نه، هغه نقل کړی د عکرمه نه چې عکرمه چې ان نبی صلی الله علیه وسلم اعتمر اربع عمر، رسول الله صلی الله علیه وسلم څلور عمر وکړي. خود نه ذکر کړی په دې روایت کې عن ابن عباس قال وای حدثنا بذلک سعید بن عبد الرحمن المخزومی حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن اكرم عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكرناهم. دقة حديث ذكر كده چې مکی کما عبد الله بن عباس ذکر کړو. با ما جاء في اي موضع احرم النبي صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم احرام د کوم ځای نه تړلو چې کړي حج کولو. په دې باره کې روایتونه مختلف دي. بعضي روایتونه کې راځي چې د بیدا مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم احرام تړلو. بعض روایتونو کې راځي چې مسجد ذوالحلیفه نه احرام تړلې. بعض روایتونو کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم دوه رکعات مونږ وکړل په ذوالحلیفه کې، به سورلې ته وختلو چې سورلې باندې برابر شونه احل احرام وتړل. د دې حدیثو ترمنځ تطبیق دارې
چه رسول الله صلی الله علیه وسلم حرام د مسجد ذو الحلیفه نه تړلیو کله چې د مانځه نه پارېغه شو نبی صلی الله علیه وسلم احرام یې وتړلو بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم سورلۍ ته وختو نه تلبیه شروع کړله نو بعضې ملګرو په هغې وخت کې خبر شولو کله چې بیدا مقام ته ورسېدو نبی صلی الله علیه وسلم نه اظهار د احرام یې وکړلو نو تطبیق دا دی چې رسول الله احرام د مسجد ذو الحلیفه نه تړلیو نہ باز ملگرو تا مسجد ذو الحلیفہ کی پتہ ولا گی درا شکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسرلی باندے او خطلو نہ باز ملگرو تا فتوا رچ پیغمبر حرام اترلم او تلبی شروع کلام نہ ددی وجنا صحابہ بدی کی مختلف دین با ما جا فی ای موزین حرم النبی صلی اللہ علیہ وسلم باز گان ددی کی چکم زین احرام ترل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان بن عنتان جعفر بن محمد نبي جابر عبد الله قال لما راد النبي صلى الله عليه وسلم الحج ده امام ترمذي استاد دي ابن ابي عمر اغه نقل کي دي سفيان بن عيننا اغه نقل کي دي جعفر بن محمد نا نقل کي دي فلارنا چ محمد دي اغه نقل کي دي جابر بن عبد الله نا قال جابر بن عبد الله فرمائي لما راد النبي صلى الله عليه وسلم الحج قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يراد الحج نأذن في الناس عام اعلان اكرلهم فخلقو كي چه پیغمبر اراده د حج کيم او اراده د حج کړي دام فاجتمعوا ډیر خلق راځي مشلو چې کړه پیغمبر حج ته ډیر خلق د سره حج ته لاړ فلما تل بدا کله چې بدا مقام ترا ورسنه احرم اظهار د احرام اكرلهم ابتداء د احرام کړي و د مسجد ذو الحلیفہ نه به چکل بیدا مقام ترا ورسیدلم احرام من ازهرا کاری که احرام پل بعض علماء دا احرام مانا دا کړي د کرر احرامه مکرر که احرام نه تلبیه احکار کړلم او تلبیه په احکار باندې شروع کړلم په دې باب کې روایت دی د عبد الله بن عمر دا انس نه د مسور ابن محرم نه امام ترمذی وی چې حدیث جابر حدیث حسن او سید امام بخاری دا دی ذکر کړی دی او به قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حد بن اسماعيل عن موسى ابن عقبه عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابن عمر د امام ترمذی استاد قتيبة بن سعيد قتيبة بن سعيد نقل کړي د حد بن اسماعيل نقل کړي د موسى ابن عقبه نقل کړي د سالم بن عبد الله نه سالم بن عبد الله نقل کړي د عبد الله بن عمر نه قال عبد الله بن عمر وي البدع التي تكذبون في على رسول الله صلى الله عليه وسلم البدع التي بدع اغان شتاسو وينكوي فيها پای کی فر رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې تكذبون لکی زپمانه د قول سره دي شتاسو وی وی دا خبره چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د بدع مقام نه احرام تړلې دي رسول الله صلى الله عليه وسلم د احرام د بدع مقام تړلې والله ما حل رسول الله صلى الله عليه وسلم الا من عند المسجد قسم بخده ما احلا اواز نده وچد که رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پتل بانده ما احلا ده احلال نده احلال مانا رفع صوت اواز وچدوال قسم بخده چه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اواز نده وچد کرده پتل بی سرا الا من عند المسجد مگر دخواد جمادنا من عند شجران ده شجرین دونی دخوانا امام ترمذی وی چه دادی سن سیده دې حدیث نه ښکارا معلومه کړې شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم احرام دا د مسجد ذو الحلیفہ نه کړی دی خو بعض ملګرو ته پته چې لګېدلی وه چې کله رسول الله بیدا مقام ته ورسېدلو د دې وجه نه بعضې ملګري وایي صحابه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم احرام د بیدا مقام نه تړلی و ورنا رسول الله صلی الله علیه وسلم احرام د مسجد ذو الحلیفہ نه تړلی دی عبد الله بن عمر فرمای البدع التي تكذبون في على رسول الله صلى الله عليه وسلم كذب پمانه د قول سره دي علما وي كذب څه ته وي ال اخبار بشي على خلاف ما هو خبر اور قول په وشي سره په خلاف د نبي سلام مر كذب پنيز د اهل سنت خبر اور قول دي د يوشينا خلاف د نبي سلام مر برابر خبره ده چې دا قصدن وي او که خطا ان وي او که صح ون وي معتزله وی چې په کذب کې عمدیت شرط دی چې خبر ورکول په یو شی سره خلاف د نفس الامر نه خو قصدن او عمدن نو کومه خبره چې قصدن او عمدن وي شی او ګناه ده هغه قسم کذب څه دی ګناه ده او یو شړی خبر ورکی خلاف د نفس الامر خو خطا ان یا صحون دا تم کذب لیکيږي لیکن به دا ګناه نه ده دلته کې کذب په معنی د قول سره دی او خبر ورکول دی د صحابه خلاف د نفس الامر ذکر نفس الامر خبر داسو چې رسول الله احرام تړلو
د مسجد ذوالحلیفه نه صحابه بعض دا خبره زوتول او یادول به چې رسول الله صلی الله علیه وسلم احرام د بیدا مقام نه تړلې دي. عبد الله بن عمر د نفس الامر خلاف ده نزل د کې کذب په معنی د دې سره دي چې تاسو دا زوتوي چې پیغمبر احرام د بیدا نه تړلې دا خبره د نفس الامر نه خلاف ده. باب ما جاء متى احرم النبي صلى الله عليه وسلم دا نحم باب دي دا كتاب الحج دا دي باب مقصد دا دي چه نبي صلى الله عليه وسلم پا کم وقت کی احرام ترلیو دا حجوم. عبدالله ابن عباس فرمائی چه رسول الله صلى الله عليه وسلم احرام ترلیو رسو دا منزرام منزی اکرلو دورکاتا دا غینا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسو بے احرام ترلیو دیم. باب ما جاء باب من داسه کی متى احرم النبي صلى الله عليه وسلم پا کم وقت کی احرام ترلیو نبي صلى الله عليه وسلم. وبي قال حدثنا عبد بن سعيد حدثنا عبد السلام بن حرب عن خصيف عن سعيد بن جبير عن ابن عباس ده امام ترمذي استاذ قتيبة بن سعيد عن نقل كي ده عبد الله بن السلام نا عن نقل كي ده عبد السلام نا اغا نقل كي ده خصيف نا عن نقل كي ده سعيد بن جبير نا اغا نقل كي ده عبد الله بن عباس نا چه نبي صلى الله عليه وسلم احل احرام ترلو هي ده بوري صلاة رسط ده منظرام. امام ترمذي وچه هذا حدیث حسن غریب ده حدیث حسن و غریب ده نفجن احدا یو کس لرا چه نقل کری غیر ده عبدالسلام نه حربنا وهو الذي دعا خبره ده چه مستحب گرنه ده علماء چه حرام و تلیو سره فی ده بوری سراتین رسط ده منظرام مستحب ده چه سره احرام تری نرسط ده منظر او تریم چه منزی اکرلو او داغی نرسط به احرام و تریم ده مستحب ده. او رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې کړیو با ما جاء فی افراد الحج دا لسم باب دی باب دی په بیان د افراد الحج کی. حج درې قسمه دی یو حج افراد دی یو حج تمتع دی یو حج قران دی. حج افراد دا دی چې په میشتو د حج کې ایواز احرام وتړي د پاره د حج او بیا عمره په نور میشتو کې وکړي. کله چې ایام د حج او ورځې د حج شروع شولي او میشت دی حج دایل کړل شوی شوال ذوالقعده ذوالحجه پدې کې احرام او تړې د فار د حج او پدې میشتو کې اواز حج وکي به نور میاشتو کې عمره وکي د ته حج افراد وایي. دیم قسم حج تمتو دی حج تمتو دا دی چې په اشهر الحج په میشتو د حج کې نه د عمره وکي او احرام او تړې د فار د عمره کلا چې د عمرې د افعالو نپاره کړلی شي ځان حلال کی د عمرې نام او بیا احرام وتړي د پاره د حج په دغې میشتو کې یوم الترویه نه په اتم ورځ د ذوالحجې باندې دا احرام وتړي د پاره د حج. دریم قسم حج قران دی حج قران دا دی چې په ایامو د حج کې په اشهر الحج کې په ورځو د حج کې په میشتو د حج کې د عمرې د پاره او د حج دوړه د پاره یوزي احرام وتړي. دا درې واړه قسم جایز دي صرف اختلاف د علماو د پدې کې چې افضل کم دي. بعض علماو حج افراد افضل دي بعض وي چې حج تمتو افضل دي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ارمان کړو او بعض وي چې حج قران افضل دي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل حج قران کړی دي. په صرف اختلاف په افضلیت کې دي چې افضل کم دي ورنه جائز دریواله دی حج افراد هم جائز دی حج تمتو هم جائز دی حج قران هم جائز دی. خو نبی صلی الله علیه وسلم په خپل حج قران کړی دی ځکه ځان سره نبی صلی الله علیه وسلم سره لې بیلی و. په دې باب کې درې قسمه روایتونه نقل دي صحابه ولا بعض روایتونو کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم حج افراد کړی دی لکه دا روایت د عائشه رضی الله عنها چان رسول صلی الله علیه وسلم افراد الحج. بعض روایتونو کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم حج تمتع کړی ده بعض روایتونو کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم حج قران کړی دی. د دې حدیثو منځ کې تطبیق دایم چې ابتدا کې نبی صلی الله علیه وسلم احرام تړلی د حج د پاره نبی عمره داهله کړ په حج باندې د احرام نیت کړو د حج د پاره نه هغه بدل کړ په عمره سره هغه احرام چې تړلی د حج د پاره نه هغه بدل کړ په احرام د عمره. په کوم روایتونو کې راځي چې پیغمبر حج تمتو کړی دی هلته کې تمتو په معنی د قران سره دی ځکه تمتع لغوي معنی باندې ال جمع بین الحج والعمره حج تمتو چې په اعتبار د معنی لغوي سره والی د دې اطلاق په قران باندې هم کیږي ځکه تمتو څه ته وایي ال جمع بین الحج والعمره
یو زاوالی پا مینز ده حج و ده عمره گی نو پا اعتبار ده معنی لغوی سره ده تمتو اطلاقی گی پا قران باندی هم نو دیو جنه باید صحابون نکلی چی پیغمبر حج تمتو کرده ده لیکن صحیح روایت داده چی پیغمبر حج قران کرده پا خفرم اگر که ارمان دیکلی ده حج تمتو نو دیو جنه باز علماء مسلک او رای داده چه حج تمتو افضل دیز که پیغمبر او رسول الله سلم داغی ارمان کرده کم سره چه ده زان سره حدیه ده کور نبونزی نو داغه ده پاره ده پکار ده چه حج تمتو او کی او کم سره چه ده زان سره قربانی بوزی ناغه ده پاره بفکار ده چه حج قران او کی زکا چه عمل بولشی پس سنت ده رسول الله سلم باندیز که رسول الله ده زان سره قربانی بیلی وان نبیا حج قران او کرلو اگر که امر صحابو تا کرو اغه ملګرو ته چې ځان سره قربانی نه وراوستي چې تاسو حج تمتو کوئ با ما جا فی افراد الحج باب دې بیان دا سګي شراغلی دی فی افراد الحج با احرام تړلو د حج سره یو عظیم چې احرام وتړلی د حج د فرای یو عظیم و بی قال حدثنا ابو مصعب قراءه عن مالک بن انس د امام ترمذی استاد د ابو مصعب چاغا حدیث نقل کوي په تور د قراءه سره د مالک بن انس نه اغه نقل کی دا عبد الرحمن ابن قاسم نه نقل کی دا خپل فلار نه نقل کی دا عائشین ان رسول الله صلی الله علیه وسلم افرد الحج رسول الله صلی الله علیه وسلم احرام وتر په حصری عظیم احرم بالحج وحده احرام وتر نبی صلی الله علیه وسلم په حصری عظیم د دې حدیث مقصد عمر بن زان فیوا ابتدا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حج د پر احرام تړلو به عمره داخل کړ په حج کې قال فی الباب فی الباب کې روایت د جابر نام او د عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما فدی حدیث باندې بعض اهل علم عمل کړل ورویا عن ابن عمر روایت نقل شوی دی د عبد الله ابن عمر ان نبی صلی الله علیه وسلم افضل حج چې نبی صلی الله علیه وسلم احرام تړلې او فرض سره واجب او افرد ابو بکر و عمر و عثمان ابو بکر هم حج افراد کړی دی عمر هم حج افراد کړی دی عثمان هم حج افراد کړی دی په دې وجه باندې بعض علما او رای او مسلک داري چ حج افراد افضل دی زکا رسول الله حج افراد کړو ابو بکر عمر عثمان او به قال حدث مزال قتيبه حدثنا عبد الله بن نافع الصائغ عن عبد الله بن عمر نافع بن عمر به هذا امام ترمذي وي چ وقال الثوري امام الثوري وي ان افردت الحج فاصن کو حج او کی یوازي عمره سره ملګری نه کې نه دا هم حدا و ان قرن تا کو چه تا تو حج سره عمره مرګری کې نه فحسن دا هم خدا حج قرانو کې و ان تمتعت کو ته حج تمتو کې نه فحسن دا هم خدا مقصد د کلام د سوري دارې چې دا درې واړه د د پنځ باندې برابر دي غرواله د بازي په بازو باندې نشته دي د امام سوري د قول مقصد دارې چې درې واړه حج افراد حج قران حج تمتو د د پنځ باندې یو شانت دي پاجر او ثواب کيم غوروالې د بازي په بازو باندې نشته دي لکن اختلاف العلماء په دې کې شته دي د علماو اختلاف شته دي چې کوم غوره دي بعضي وایي چې حج افراد غوره دي بعضي وایي حج تمتو غوره دي بعضي وایي حج قران غوره دي وقال الشافعي امام الشافعي مثله پشان دي او قال امام شافعی وی چې احب الینا الافران محبوب من ته حج افراد دی ثم تمتع به حج تمتع دی ثم القران به حج قران دی د احناف په نسبت دی قران افضل دی تمتع دی افراد نام او تمتع افضل دی افراد نام په امام شافعی وی چې افراد افضل دی تمتع نه او تمتع افضل دی قران نام حافظ ابن حجر فتح الباری کی وی ذهب جماعت من الصحابه والتابعین ومن بعدهم الى ان تمتع افضل لكونه صلى الله عليه وسلم تمناه وی ذهب کړه دې جماعت د صحابه او تابعین تک کړه دې رای دا یو جماعت د صحابه او تابعین دادا او دارنګ د باز ایمو چې تمتع افضل د ذکر نبی صلی الله علیه وسلم ارمان کړه دې رسول الله فرمایل لولا انی سقط الحدیا لا احللتم کما د ځان سره څاروي نوې بوتره قرباني بنه وي بوتره لا احللتم ما با احرام کلاو کړي وي ځان به می حلال کړي وي او رسول الله صلی الله علیه وسلم تمنا نه کوي مگر د افضل شي او دا قول د احمد ابن حنبل اوم دی مشهور قول د امام احمد ابن حنبل دا دی چې هغه وایي چې حج تمتو افضل ده څوک چې وایي حج قران افضل دی
د حج تمتون نه هغه دا جواب کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ارمان کړی د حج تمتون د فار د خوشالولو زړونو ملګرو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زکه چې بعضی ملګرو موافقت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نو شویم زکه چې بعضو ملګرو ځان سره هدی نه راوستي نه حج تمتو کړو او پیغمبر په خپل حج قرانو نه بعضی ملګری خپو ستمانو غمجنو چې ګورم مونږ پیغمبر حج قران دی زمون حج تمتو دی په کار دا چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره موافقت کړی وي بعضی ملګرو دا تمنا وه د بعضی ملګرو دا شوق چې مونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره موافقت کړی و په دې کې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې د خوشحالولو دپاره او د ازالې او د لرې کولو د غم د هغې دپاره دا خبره وکړله چې لولا انی سقط الحدیا لاهللتو که ما سره حدیه نه وی نه ما به هم ځان حلال کړی وی حج تمتو به مې کړی وی د امام ابی یوسف رحمه الله قول دا دی چې القران او تمتو په فضیلت کې دواړه برابر دي خو دواړه د غوره دي د حج افراد نه خو وی قران او حج تمتو په فضیلت او غوروالي کې دواړه یو شان دي با ما جاء فی الجمع بین الحج والعمره مقصد د باب دا دی چې حج او عمره دواړه په یو سفر کې جایز دي په دې کې مقصد امام ترمذی رد دی په بعضو ناسو باندې چې بعضو ناسو هغې با د حج په ایامو کې د حج په ورځو کې د حج په میاشتو کې عمره جایز نه ګڼله وی عمرې دپاره مو مستقلاً سفر کول پکار دي نه دلته کې امام ترمذی باب وتړو باب ما جاء فی الجمع بین الحج والعمره چې حج او عمره دواړه یو ځای کولی شي دواړه په یو سفر کې کوی شي جمعوالی د دې جایز دی او دا باب نه دا مسله ثابت شوه چې نبی صلی الله علیه وسلم حج قران کړی دی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم چکل تلبیه کول اند سی لبیک لبیک بعمره و حجه ن تلبیه د حج او د عمره دوړ یو ځای کړی دا ن د دینه ام معلومه کړلې شو چې پیغمبر جمعوار کړل په من د حج او د عمره کې او حج د پیغمبر حج قران دی دا دلیل دی د هغه حضرات د پاره چې څوک وی چې رسول الله حج قران کړی دی با ما جا با د انداز چې رالی فی الحج می په جمعوار کې بیان الحج والعمره فمن ذا حج دو امريكي وبي قال حدثنا قتيبة حدثنا حماد بن زيد عن حميد عن انس ده امام ترمذي استاذ ده قتيبة اغه نقل کي ده حماد بن زيد نا اغه نقل کي ده حميد نا نقل کي ده انس نا قال انس فرمائي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم چما رسول الله صلى الله عليه وسلم نا يقول رسول الله فرمائي لبيك بعمره واجد چ پیغمبر تلبيه ويله ده حج دو امري دوړو او په بخاري مسلم کي روایت دی چې پیغمبر با تلبیه ولې په حج عمره سره په دې باب کې روایت دی د عمر او د عمران حسین نه امام ترمذی او حدیث انس حدیث حسن او صحیح دی زهاب کړه دی بعض العلم دی خبرې تا ورکړه دی در اهل کوفه او نور کسانو چې هغه وی حج قران ابزل چې دا راي د اهل کوفه او د بعض نورو با ما جا فی تمتع باب دی په بیان ته حج تمتع کې حج تمتع دا جایز دی حج تمتع دا پسی احادیث سره ثابت دی عمر رضی الله عنه او د عثمان رضی الله عنه نه منع راغلی و د حج تمتع چې عمر رضی الله عنه د حج تمتع نه منع کوله او د غرنګي عمر رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه دواړو منع کوله د حج تمتع نه او علی رضی الله عنه به امر کو په تمتع سره او د غرنګي معاویه رضی الله عنه هم منعواله کړی دی د تمتع نه اوس دا زین کی خبره اچول غواړي په دې باندې پویول غواړي چې عبد الله ابن عباس فرمایي چې تمتع رسول الله صلی الله علیه و بکر و عمر و عثمان چې رسول الله هم تمتو کړی دا عمر عثمان صحیح مسلم کې روایت دی دا عبد الله ابن شقیق چې عثمان رضی الله عنه به تمتو نه منع کوله دارنګ عمر رضی الله عنه هم تمتو نه منع کوله او دارنګ علی رضی الله عنه هم د تمتو نه منع کړی داغي جواب داده چې امام نووي وایي چ عمر رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه منع کړ دا منع تنزیلی دا داغه مقصد دا و چې افضل حج افراد دې دا نه تنزیلی وا نه تحریمی نه وا دیم دا چې فعل عمر عمل د عمر د عثمان رضی الله عنه دا متاخر مخکې ابتدا کې منع کولم به پخپله او حج تمتع عمر عثمان پخپله کړې دې رضی الله عنهم نورستانی عمل دا ناسخ وي د مخکنی عمل د فارم نه ابتدا کې چې منع کړی دا لیکن رستو پخپله حج تمتو کړی دی دغه رنګي
علی رضی اللہ عنہ با امر کول پتا متو عثمان رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ فخپلا حج تمتو اکڑلم چکل حج تمتو اکڑلم نرستنی عمل ناسخ وی دمخنی عمل دفارم با ما جا فی تمتو باب دے بیند آسف جر علی بارا تمتو گیم فبی حدثنا ابو موسیٰ محمد المسنن حدثنا عبدالعامن ادریس عن ریسین عن تاوس عن ابن عباس امام ترمیزی استاز دے محمد بن مسنن اراید نقل کی دا عبدالعامن ادریسنا اگا نقل کی دا لیسنا لیس نقل کی دا تاوسنا تاوس نقل کی دا ابن عباسنا قال عبدالعامن عباس وی تمتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج تمتو گلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر عمر عثمان اول من نهانهم معاویہ وی اول آغا سو چی من اکڑیو دا تمتونا آغا معاویو پا دی باب کی روید دا علی و دا اسمان و جابر و دا سادنا او دا اسما بنت ابی بکرنا دا ابن عمرنا امام ترمیزی وی حدیث دا ابن عباس حدیث حسن دی وقد اختار قوم من اهل علم من صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیری ما تمتون بالعمران غرکڑ دی یو قوم دا اهل علم دا ملگو دا رسول اللہ دا نورنا تمتو پا عمری سران چی فائدہ حاصل کی شرائی پا عمری سران عمرو کی دائی نبی رسط حجو کیم و تمتو تمتو دادا چی داخل چی سرائی بی عمرتین پا عمری سرائی فی اشور الحج پا میشتو دا حج کیم و تمتو تعریب ذکر کی امام ترمیزی دا تمتو چی تمتو ستوی لکی گیم ان یدخل الرجولو بی عمرتین فی اشور الحج چی داخل چی یو سرائی پا عمری سرائی پا میشت دا حج کی سم یو قیما بی پادشی پا دی سر حتا تردی پوری چی حجو کیم دقیتا متمتع وی او لازم دی پا دبان دی قربالی و شکریا او چی آسان وی دهی دینا فا ایلا میجید کنیم امی نروجی دیونی سی دری ورزی پا حج کیم و سب عطن او روجی دیونی سی چکلا واپشی خبر آلتا و یستحب لی المتمتع مستحب دی دا متمتع دا فارا غصو چی حج متمتع دی کلا چی دری روجی وینی ولی پا حج کیم نا این یسوم فی العشر دا دیونی سی پا غلص رضو دا زلحجی کیم و یکون آخر یوم العرفة او آخری او رز دا دی دا عرفیم ندری او رز دا روجی چی نیسی پا حج کیم نا پا غلص رضو الحجی کی دیونی سی یکون آخر ها یوم العرفة نا اوما اتما نحما نا آخری او رز دا دی دا رز دا عرفی شی فا این لم یسوم فی العشر کو پا غلص رضو ذو الحجی کیونی نیولیم نسای ما ایام تشریقی بید دغ روجی ونی سی پا غرزو تشریقیم چی ورسما دورسما دیر لسما دام پی قول بازی الاحل علم من اصحاب نبی سلم دا رای دا بازی صحابو دا ابن عمر او دائشی افدی منی قول کرے مالک و شافی احمد و اسعاقوم مقصد دیدی دادی چی حجی متمتی اغا باندی دم لازم و قربانی لازم و دا شکریہ چی اغا سر دم او قربانی نی روجی بدی سی لس دری روجه به حج کې نسی او باندې چې کله خپل کور ته واپس شي په دا دری روجه چې په حج کې نسی نه په غلا سور ذوالحج کې باندې سي افضل دا ده چې ویني سي په ایام د حج کې چې په غلا سور ذوالحج کې او ماته منه هم ورځ کو په دغه لس ورځو کې ونینی ولي نه بیا په ایام تشریق کې هم نیولې شي ایام تشریق یو لسمه دو لسمه دی لسمه پای کې دیونی سي او دا قول دی د باز صحابه له کتاب الله ابن عمر دا شي دا قول کړی به دیوانی مالک شافعی احمد و ساقوم چې دا جایز دی دای لپاره وقال بعضهم بعض علماء وی لا یصوم ایام تشریق روجی بنی نسی فرض تشریق کې چې کوم ورځ تشریق دی یا کې بنی نسی دا قول دی د علی کوفا یعنی دا قول دی د حنفیو دلیل دا جو د پارا سره چې مسلم کرایت راځي چې ایام تشریق ایام اکل و شرب ورځ د تشریق دا ورځ د خوراک او د سکا غریم بل حدیث کې راځي ایام مینا ورځ د مینا ایام اکل و شرب دا ورځ د خوراک او د سکا غری او څوک چې متمتع د فارا په ورځ د تشریق کې روجا جائز ګڼي دا د فارا حجت او دلیل روایت د بخاری دی چې عورین نقل کوي د عائشه رضی الله عنها او دارنګ د سالم او د عبد الله بن عمر رو نقل لیم چ عائشہ او عبد الله ابن عمر فرمای اچا ته اجازت نشته دی چې پورز تشریق کې دارو جو نسی مگر هغه چاته اجازت دی چې هغه سره حج او قربانی نیوي هغه سره حج نشته دی قربانی نشته دی هغه ته اجازت دی چې پیام تشریق کې دارو جو نسی نه دلیل داغه د فارا روایت د بخاری امام ترمذی وی او اهل الحديث علماء د حدیث یختار تمتع بالعمر فی الحج دی غورا کړه دې تمتو لره په عمر سره فاج کې دا قول د شافعی او احمد ودی ساقوم دې چې حج تمتو غورا دې چې عمره هم بکی او حج هم کی اول عمره کی بیزان حلال کی دا نه رسو به حج کی
وبي قال حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن ابن شهاب عن محمد بن عبد الله بن حارث بن نوفل أنه سمع سعد بن أبي وقاص والضحاك بن قيس الإمام الترمذي أستاذ ده قتيبة أغنى نقل كيد مالك بن أنس أغنى نقل كيد ابن شهاب أغنى نقل كيد محمد بن عبد الله بن حارث بن نوفل أغنى أوريد لي دي سعد بن وقاص والضحاك بن قيس وهما دي دوارو يذكران تمتع بالعمر الحج دي دوارو ذكر كو تمتع بالعمر الحج تان چه تمتع جائز ده فقال زحاك بن قيس لا يسنو ذلك إلا من جهل أمر الله تعالى زحاك بن قيس فرمائي لا يسنو ذلك نكي داكار مگر أغسوكي كي جهل أمر الله تعالى شاغن دي خبر دا الله دو حكمنا فقال سعد طول بئس ما قلته ناكار خبر دوكلا يا ابن أخي يورارم فقال زحاك فرمائي قيس فإن عمر بن خطاب إقنان عمر بن خطاب قد نحن ذلك من كردينا فقال سعد لقد صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم حج تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم وصنعناها معه او منغم دا سر حج تمتع كردوا منغم دا كردوا دلتا كي دا تمتع مراد تمتع لغوي مراد ده چه سعد قد صنعها رسول الله صلى الله عليه وسلم چه حج تمتع كردوا رسول الله دلتا كي دا تمتع لغوي ده شاقا جمع دا فمين دا حج و دا عمره كي ورنا سي روايط خداو چه رسول الله صلی الله علیه و آله حج قران کړی دی حج تمتع رسول الله نه کړی نو سعد چوی قد سنا رسول الله صلی الله علیه و آله رسول الله حج تمتع کړی و نو دغه نه مراد تمتع لغوی مراد ده تمتع لوی سمانه الجمع بین الحج والعمره نه اطلاق د تمتع په قران باندې کیږي امام ترمذی وی چې هاذا حدیث صحیحون وبي قال حدثنا عبد بن حميد اخبرني يعقوب بن ابراهيم بن سعد حدثنا ابي عن صالح بن كيسان عن شعب امام الترمذي استاذ عبد بن حميد او اخبر لي خبر را کړه ما ته يعقوب بن ابراهيم بن سعد اغه حديث نقل کي د خپل فلارنه اغه نقل کي د صالح بن كيسان نقل کي د ابن شعبنا ان صالح بن عبد الله سالم بن عبد الله حديث بين قال انه سمع رجلا من اهل الشام شدوا اوردل سالم بن عبد الله د یوسری داله شامنا شدت د پوس کو د عبد الله بن عمر نا ان تمتع بالعمر ذل حج فبارد حج تمتع کی چ حج تمتع جائز د کنه جائز نه دام نفقال عبد الله بن عمر نا عبد الله بن عمر فتوا ورکلا هي حلال چ حج تمتع جائز د حلال لم نفقال الشامي ورتولا ان اباك قد نهى يقين نستابلار عمر من کړه د حج تمتع نا تو څنګه چې دا جائز ده نشامی ورمانی دا اعتراض وکړلو چې اے عبد الله ابن عمره ته حج تمتع ته جائز وای ستاف لار عمر د حج تمتع نه منه کولم فقال عبد الله ابن عمر ورتسوي ارئیت خبر راکان ان کان ابی نه کچیر پلار زما منه کړی دای نه او رسول الله صلی الله علیه وسلم تمتع کړی وی امر ابی یتبع امر رسول الله صلی الله علیه وسلم اے امر د پیغمبر لایق د دې چې تابعداري وکړي شي او امر او حکم او طریقه د فلار زما لایق د دې چې تابعداري وکړي شي زبد چا حکم منم زبد چا امر او چا طریقه منم د رسول الله طریقه او حکم منم کو د خپل فلار طریقه او حکم منم فقال الرجل هو رسولي بل امر رسول الله تابعداري په کار ده د امر د رسول الله صلی الله علیه وسلم ندین معلوم کړل شو چې یو طرف ته رسول الله حکم دی بل طرف ته استاد فلار حکم دی دی امام او د عالم او د مجتهد حکم دی لیکن د پیغمبر حکم به منی هغه باندې به عمل کین د خپل فلار طریقه د خپل مشر طریقه د پیر او د مرشد طریقه د پیر او د مرشد طریقه چې په مخالفت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم راشي هغه به پرېږدي د امام او د عالم او د مجتهد خبره پرې دی په مقابل د قول د رسول الله کې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حج تمتع ثابت دی نه کو عمر باندې کې خو زه د هغه تابعدار نکوم فقال لقد صنع رسول الله صلی الله علیه وسلم حج تمتع کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هاذا حدیث حسن صحیح سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک.